سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی الامینی هر کلی وایم د سالنګونو لوی لار له دوش په وروسته تیر شپه له ټیلری موټر پرته د مسافروړونکو موټر پر مخ چې په ژمنۍ وسایل مجهز وي خلاص شوې ده. د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست مسؤولین وایي د تیر شپې رئیسې په سالنګونو کې واوره نه ورېږي او د واورې کچه 150 سانتي مترو ته رسېدلې او همداراز تر اوسه د 15 راښکته شویو واورېژونو یا برف کوچونو له امله چاته زیان نه دی اوښتی. یاد مسؤولین له ټولو چلوونکو غواړي څو د دغې لویې لارې د موظفینو لارښوونو ته په جدي ډول پام وکړي. نن د کب دریمه د پخواني سره پوځ پر وړاندې د کابل د خلکو د پاڅون له ورځې سره برابره ده. له نن څخه 9 کاله مخکې په 1350 هجري لمریز کال کې د پلازمینې په زرګونه اوسیدونکو د پخواني سره پوځ پر وړاندې پاڅون وکړ او له هېواده یې د یادو ځواکونو د وتلو غوښتنه وکړه. دغه پاڅون په افغانستان کې د سرو لښکرو له تیري و 500 ورځې وروسته د کابل له چندول سیمې پیل شو، خو د ببرک کارمل په مشرۍ د وخت د حکومت له لوري وځپل شو چې په پایله کې زرګونه تنه شهیدان، بندیان او لادرکه شول. سرو پوځونو په 1350 هجري لمریز کال کې د مرغومي پر 6 پر افغانستان یرغل وکړ او له نږدې 10 کلن مقاومت وروسته د 1360 هجري لمریز کال د سلواغې پر 6 له هېواد وتو ته اړ کړای شول. څارګر ملي اداره وایي د طالبانو یوه خطرناکه ډله د کابل ښار د 15 ناحیې په شاوخوا سیمو کې نیولې ده. د دغې ادارې په خبرپاڼه کې راغلي دغه 4 کسیزه ډله چې عبدالله، میوند، همایون او فرید نومیږي په پغمان کې د اسدالله نصرت په نامه د طالبانو د یو قمندان له لوري دغې ډلې ته جذب او د نوموړي په لارښوونې په پغمان او د کابل ښار د 15 ناحیې په شاوخوا سیمو کې ترهګریز فعالیتونه کول. ویل کېږي دغې ډلې په کابل کې د نږدې اویاو ماینونو له ځای پر ځای کولو سربیره د کابل ولایت په ولسوالیو کې د پوځیانو له یونیفورمه په ګټنې چک پوینټونه جوړول او خلک به هم لوټل. له دې سره سم 2 کسان په فرا کې د انسان تښتونې په تور د پولیسو له لوري ونیول شول. د فرا د امنیه قمانداری ویان محب الله محب وایي دغه کسان تېره ورځ د فرا ښار له ارباب کلا سیمې نیول شوي دي. د نوموړي په وینا له یادو کسانو یوه تومانچه، 4 موټر سایکلونه او یو موټر هم ترلاسه شوي دي. د اسلامي حزب رهبر په هیواد کې د جګړې د پایل او دوام بنسټیز لامل د بهرنیو ځواکونو شتون بولي. ښاغلی حکمتیار ټینګار کوي چې په هیواد کې د سولې له ټینګښت مخکې باید د هیواد سیاسي مشران پر 2 مسایلو، د جګړې د درېدو او د بېطرفه حکومت په رامنځته کولو چې له هیڅ بهرني هیواد سره تړلې نه وي هوکړې ته ورسیږي. د نوموړي په وینا د سولې مشورتي جرګه نه یوازې د افغانستان ستونزه نشي حلولی، بلکې ستونزې به لا پسې زیاتې کړي. او 4 داعشیان په ننګرهار کې د افغان ځواکونو لوري ونیول شول. د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه کسان چې قاري نعیم، عبدالرؤف، شیرین آغا او اجمل نومیږي تېره ورځ د 4 ولسوالۍ د لارې په اوږدو کې نیول شوي دي. د نوموړي په وینا له یادو کسانو یو موټر، یو شمېر وسلې او له یوې اندازې پیسو سربیره د داعش تبلیغاتي پاڼې هم ترلاسه شوي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امل.